بس ہو گئی. آخرت کی خبر ہے کس کو، یا تو آرام سے گزر. تما تو ستا ملک نن نباد گورا دمبئی یو لعنت ختم نہیں چبل پھر ڈسکو ڈانسو نو سرو درے ڈمی نیولی دی ڈسکو والا درے ڈمی خلق یرا دیس ضرورت تو گورا ڈمی غریبانی ہونی ڈمی غریبانی شکل آغریبانی بس دار آورت الکان بده ڈسکو کی جنکای بده ڈسکو خزی بم ڈسکو تاسو پدی بازارونو کیوں گوئے زڑی گر لسی بھئی سر لبے تو رنگ ور کڑی کا گیلاری بیوی سی ابل اورز من کرا دا گنج خزی را گلے من کور دا خبری کولی وی ویل من خوزر خو خزو سر دیر لا سونا واچو ولی ویل آغی ویلی چی دی بیجدگر ملاخزی چی دی اور لونے ویل انگریزی سرو نے جوڑ کڑی دی اور انگریزی جامعی چوری دی تاسو خو سادہ پا دی وی خدا دی و شرم با مال خدا دی چرے نے شرمی خدا دی مڑو نہ و شرمی خدا دی زامن و شرمی خدا دی مڑو نہ تباہ کی مڑو نہ خدا تباہ بر چی چا دا سی خزی ساتھ دی مالی ٹھیک دا کنا بجلیگر مولانا چو خلاص ندی نو دا غریبان خوبم پچڑا خوش آلائی کن ما پسی خوبم چوئی وائی تاسوی موائی زب ایم ویم گورم چی چوک بے گٹی واللہ کم پری چی زمان دا جبا پا دی اخلاکی گرزی چی زن دوی خزی پری دا نی لونہ پری دا نی سامن پری دا ندوی پری یا خوبت دو رنگی چھوڑ کر یک رنگ ہو جا دو رنگی چھوڑ کر یک رنگ ہو جا سراسر موم ہو یا سنگ ہو جا دو رنگی بنک یا او رنگ بکی یا با پدے ملک اسلامی یا با دلادمی کال قانونی دا کفر لکچنن نوران دے ہو دے یا با اسلام نو عزیزانو عرض میں داؤ چھ پدی ادیرو پدی قبرونو تاسو گو رے سال جو دا زمانی کولیش دو پدی ممبر شور جوڑو لیش کلان دی شما اس دو خزی مانا راتوش او خو بیواما یا سو سپی او تاسو بم رازی اے ہے زنانہ دی مکوا اے ہے ماما ما زنانہ ہے دا زنانہ دی دا زنانہ نہیں دا چی سرکے سیخوی باور کے خصور پڑاکی او خزا بارو گو رہے ہو دا گچھائے والا ہو دا گی چی کرا بشی چی دا کورا بار نشی رہا دوی لدی چی خپی نہیں ماتی کرے تاسو بان کرے دا دا متبر و خزی دا غران کی گردی دا غریبانو گو رہا پبو تتلے ہو مہا خدا دا دے غریبانو کور رہا دا کام بخت میں ملی دا شیخ صاحب روان گزرائیں پسر دا اور پسی شیخنائیں روان اور پسی دا بے پدرہ چی روڑی دی داد رے سنور روان سو کی پر ڈوڑی دی سو کی پر گوڑی شیخ صاحب خیر شاہ اکول والا افکو کے بعد لگ پبو میاں سے اپنے میں بولی اللہ دے دا غی چٹائی جاری کرنے غاڑ سنڈال تناستے ماتے وے ملا صاحب راشا جدام دیکن جارو پہ ہوا کانے پہ ہوا داغی چٹا جاری دا بے گال اسے بس 200 روپے ہو بیٹھے قوم پٹا پڑوں دے پخبر گو کہ نہیں لکھو سو چکے لکھو سو چکے چھے زیارت لان دے پروت دے یا با پا جہنم کی بھی یا با پا جنت کی بھی نو داغ پاس شکرانے تا سا ضرورت کتل ادام یاد ادل شکرانہ ورکہ دے خسڑی نوسے دے نو بجلی گر مولا دا آدم علیہ السلام نو سیدے چی پیغمبر دل اخو مانم چاری ورنکا زد آدم علیہ السلام نو سیمہ کریں نو دا میا خدا کزخ ہے زد پیغمبر نو سید او پخبر بکی بدبخت
قانون وګور. پیغمبر خپل لور ته وایي چې بچیا که دنیا کې د عمل داسې کړی چې په قیامت کې خدای رونی وي یا قرآن رونی وي والله که دې زه خلاصه کړی خپل لور ته وایي نو میا صاحب به تاسه خلاص بدبخت ولې درکیات تنګ نه راځي قبرونو او دیرو ته چې اسلام اجازت کړی دی چې تاسو ځئ په هغې راز ځان پوهېږي. نن ستا قبرونه یا د ښځو ډیپوان دي یا د چرسیانو ډیپوان دي یا د بنګیانو ډیپوان. یو بے بشر چرسی پیدا کړی یا بے کینولې دا دا بے سترګې په چرسونو سرې کړې وي او یو بل ته به وایي چې سوچه صحت دی سترګې سرې سترګې په چرسونو سرې صحت چرسونه سرې صحت بنګونه سرې. اولاد د پیغمبر که دا صحت د پیغمبر په زمانه کې وی او دې ځان ته نوسی ویلی او د پیغمبر په مخ کې دې چرس کلی ده ته بیې نوسی ویلی زمونږ درې ته سړی راشي صاحب او ښځې وی الله تور ژبه یم یار ژبه یې توره ده او زرد څه ورکوي کینی تباه کوي اوس څه چل قسمونه چې خوري بدبخت مونږ کلي کې یو زیارت ته تور فقیر ور ښځې وایي په تور فقیر مې دې قسمی چې دا کار داسې په بابا صاحب مې دې قسمی چې دا کار داسې په کاکا صاحب خدای خو دې قوم ته اډو څه ښکاري هغه زړه ښځه وه دوه کسه وله راله و یا دې زما او د دې سړي جګړه ده دی وایي چې خدای لوی دی او زه وایم چې رسول لوی دی نو ته مشره ښځه یې فیصله وکړه هغې ورته ویل ستاسو دواړو دی خدای بېخو بس پخوا خو زمونږ په زمانه کې نه خدای و نه رسول خو یو شاه دوله و یو شاه منصور و تاسو دې نوې زمانې وې پکې خدای و رسول هم را پیدا شاه دوله او شاه منصور د هغې زمانه کې د دوو ملکانو نامې وې نو هغوی به د کلي فیصلې کولې هغوی چې خدای به دغې ته وایي خدای خدا خلکو ته ډو څه ښکاري ته ووایه چې د الله نه سیوا په بل اچا قسم نه کی اچ په جماعت نه کی په زیارت نه کی تاسو وایئ په دې پاک سر مې دې قسم په دې بچو په سر مې دې قسم نه سیوا د دې نه چې زما دې د خدای په ذات قسم وي دې نه سیوا په بل شي اډو قسم کیږي. بعضې سړی راشي په دې قرآن مې دې قسم په قرآن هم قسم نه تاسو خیال راکړئ یو سړی ما ته ویل چې واده مې وکړو بېګاله مې ړومبی شپه ده داسې څه چل راته وښایه چې دا ښځه مې ویری مال بس قرآن راواله او ښځې ته وایه چې و ښځې که د دې کوره وتې وې یا مې درنه مور پلار خفه شو نو په دې قرآن مې دې قسم وي چې پاټکي به دې طلاق نو که د کوره ووته او مور پلار دې ته خفه شو قسم به دې هم نه شوی او ښځې پړکې به یاره وي هغه ورسره هم دا چلو هغه ښځه اوس هم ژوندی ده دیارلس ورلس کاله یې د واده وشو چې مېړه ورته هم وایي چې د کوره وځه وایي مېړه قسم دې خوړلی دی بیا به دې قسم ووایي که زه بهر ووته اوس دا ستاسو ښځې او زمونږ موږ د لاسه خراب تاسو په ایمان وایي خفه نه شئ تاسو چې واده وکړئ په ړومبی شپه دا د دنیا ارامیان درسره شي نو کابلی لم سګرټ یې در باندې وڅکه لپنګان درسره وي تا ته وایي چې ورشې ور ننوځي کور ته نو ورته وایي چې کیړی مې وباسه عمره والا ښځه ورته وایي چې دبله دینه آرام کېنه ته ما پېژندلې آغا صاحب چې تا تانا د باګړو د اوس جوړ کی نو تر مرګه بیا دلې مونږ یې پېژندلې قسم په مونږ تبا یو دا ملک تبا دی د ښځو حکومت د خپل مفاد دپاره ښځو له کولا واګې ورپرېږي لا اوس هم ښځې چغې وایي وایي مونږ ته لا پوره حق نه دی میلاو په پاکستان کې اوس والله که ما ته دا سټکې ښکاري چې لا پاتې څه دي پاتې یو شی دی چې مونږ کور کې نو دوی بار ګرځي مونږ بورکې په سر کو دوی بربنډې ګرځي مونږ ښځې شو دا مړونه
دغه ټکی پاتې ده نور څه پاتې نه. نو زما عزیزانو دا زیارتونه سوچ وکړئ، تبلیغ وکړئ، وګرځئ په دې ملک کې ملا وتړئ، د قوم باندې خپله غاړه خلاصه کړئ چې ښځه د کور ادیرې ته ووته، نو په ښځې او په مېړه تر هغې لعنت ورېږي چې تر څو واپس کور ته نه راغی. تلی مسلمانه یا راشي کافره، لنډ درته وایم، لنډ لرې مزه. دا مونږ سره جوخ زیارت دی سید حسن پیر ورته، ډېر لوی ولي او بزرګ. تاسو ورشي دی کې یو گنبد جوړ، او گنبد کې دننه یو وړه زانګو پرته ده. زانګ پېژنې؟ زانګو هغې سره واړه واړه انی کې ورشي. دا ښځې ورځي او جاروګانې وروړي پاس جارو لړه کې وړ ونې ته چې د چا جارو پاس هم ختم بارک مبارک لخورې جارو دیون خطه زوی به دي. تری مسلمان ای اور راشی کافرا پدی قہر نن صبح سرحد پدی قہر.